تاسومره بوی دی په لندن کې خدا سينو یو خدا خلک د وخت په کډر باندې پوینې شو زما ترځوي وکړه راځي دلته وڅ زوالاله السلام علیکم جوړ په خیر خبر ده خیر ته په خیر راځه جوړه لندنیا جوړه په خیر کراځه د ساتنه خیر خې په خیر راځه کراځه زوبه کنه او راځه به یو وخت لا هم زبر اوس دی ګاډی کزم دا څنګه خیرن ګاډی ده زبر دی کې نظم ا اورورا د افغانستان ده دلته دوړی دی گردونه دی زچ زوز بسلی شي اوف دا څومره ګرمه ده دلته کې وې لندن کې خدا سي نو صبر وکا چې کورته دی بوزم یخ شمړې در باندې اوس کوم خپل به دی ګرمي ختم شي آی ډونټ لایک شمړې شمړې مومړې زناس کم او هو سازا دا دلته دومره ډېرې رشکې چې شي کوي ټول لارې بند کړې ده یار لندن یې ته نه خبر اوس افغانستان ډېر پرمختګ کړی دی د هند سره رشکو قرارداد کړی پار کور کې دوه درې رشکې ولاړې غلط خبر دی دا غلط خبر دی سټاپ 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 دا تاسو څه کوي او زما مونږ مازه خراب کړ دا چې شاري چشت لګولې دي او ته ونر دې هم دا سلاړې کډانه اکسیډنٹ کړو نو بیا ته پوهېږي کلندن کې دې داسې کړي 50 پاوند جریمانه ځنه ورکوم ته ورکا او ډیلیور به ورکې یا لندن دا افغانستان دی ترافیک ته 50 روپۍ ورکې بلا سدیم پرې دی او دا غلط کار کوي ترافیک هم غلط کار کوي او تاسو هم غلط کارونه کوي او خدای ته وسو ګوره زمای مزغړه خراب کړ دا څنګه مولته مرا به چې اوس څه خبره ده دا پول ته وګوره دا پول د څه لپاره دی چې دا ټول خلک عوام په دغه باندې جرمني اوري دا پول باندې والی نه سي مرا چا چې تعلیم کړ هغه په پول باندې چا چې تعلیم نه کړ هغه د سي اوري نو نو نېور نېور دات از کار نو نو دا صحیح کار نه دی دی کوي استاد لگ لگ ریلیکس ریلیکس لگ پتا بزا واز با ٹکا وکے دا سنگ زیتھڑا غڑا یم ایم بیک واپس گوئنگ وستازا پارم پارم داو سو گورا پا غلط لازے کرا چلا روانا کھڑے دا وستازا فرید ہے بازا دیکھوا تی تاو کا دا زمان ملک والا کا جوڑ شی مڑا نو نو په لندن کې خدا سي نو دا خلک ولې منظم نه دي روان په لندن کې خدا سي نو اورور ته دا څه بار بار لندن یې دي لګلې شمنا استاد گزارو کا ملما دے خیال دے نو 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 آئی ایم گوئنگ دا سڑا پھما اول نہ خانہ لگی دا کم ساٹھ نہ چڑ موٹر کے ٹرانسپورٹ شبم دا سڑے قوارا پھما خانہ لگی از ازم واپس خیر دے مر نہ دے نا بٹ نوٹ زمنگ نہ کی سر سر آئی ایم گو بیک ٹو لندن نو ای سارنگ پڑے ازم اوڈیو جنگ غور لندن اورورا مونږ نه غواړو چې تل مونږ نه خفلاړ شي او دا مونږ مجد افغانستان او لندن ډیر فرق دی سره دلته په افغانستان کې څلويخ کال جنگ او په لندن کې خدا شي نشته کنه او یو بل خبره دلته په افغانستان کې 15 ټیمه په جهره ځانونه کیږي او په لندن کې دا شي نشته او یو بل خبره دلته چې ستا کوم مړی وشي ته خبرم نه خپل خپلوانو د مړی ته کفن اخستی وي قبر ورته ایستلی وي هغه سنبال کړی وي خو په لندن کې دا شی نشته
کدا افغانستان به دوای ته ګوره لګي خوالی ته مو ګوره کنه د افغانستان یو موټه خاور په دې ټول لندن نه ورکوم او ته ځان ته دعا وکا چې لندن ته لاړې د پلار او د نیکه جیداد د خرج ک په افغانستان کې هلته د تجارت شروع ک ځان د سیلانو سره سیل ک به راځي دلته په افغانستان پس خبرې کې دلته داسې نشته لندن کې شته دلته داسې نشته لندن کې شته پرېږده مڼه په کار خو تاسې ته راوه چې د لندن نه پیسې راوړې وې دلته په افغانستان کې هم سرمایه ګذاري کړې وې غریبو ته هم کار پیدا کړی وې یتیمان به پکې مصروف وې ستاسې به هم کار جوړ وې دا غریب لږ به درسره مصروف وې او د تره بچیا استا چې کومې خبرې وکړې زما د زړه خبرې وکړې مایل که زه تا ته دا خبرې وکړم ته میلمه یاسې نه چې خفه شي یا یا دا کار ما کې شته بلکل ستا خبره سمه ده مونږ ټول چې څومره اروپا کې یو او هلته خولاټ وی او کار کوو که دا ټول دلته خپل وطن کې انوستمنټ وکړو او کار وکړو نو دا وطن به نو نورو سره په سیالو کې سیال شي او دا به آباد شي زه تا سره ژمنه کوم اپرومس یو که زه به ټول پاوند راوړم افغانو ته تبدیلوم او دلته تاسو ته هسپتال مکتبونه او کارخانې هر څه جوړوم زما پسې ټول خارج کې چې څومره مسافر دي هغوی به هم دا کار کوي انشاءالله همداسې به کوو څنګه کاکا بچه صحیح ده که نه صحیح خبره دې وکړه همداسې کوو بل چې کور ته لاړ شو راځی شړمبې وڅښو Stop! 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 شروع ده واستازه پا دا دومره رشکو بانه منگ سکو نه غلط اکشن لندن چه جور کردی دی؟ چه تا بار بار لندن یه دی؟ لگله شمانه یارا استاد گزارو که بیل مده مده باش نو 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 زد زم زد زم زد زم مزه دا ساله زمان اول نره خوخته کم ساد نچه دی گاڑی که راسپورت شویم دا دی قواره پا مخانه لگی زب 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 مزه باش نه نه I'm go back London No مزه I don't desire here مزه رازه ایسا ایسا تسا مرو که مده دوت ریگا نه دا بازم پایده سوشاله ساله دیو سو کوچیکم باید کوچیکم دیالو زمان